الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دا رمضان مبارك يا شروع دا يا شرب العالمين فإنسانانو یو عبادت د پاره مقرر کړل دی چې هغه تر وجوي د دنیا چې څومره مذهبونه دي او قومونه دي هغه ټول روجی نیسي یهودیان هم روجی نیسي عیسایان هم نیسي سیکان هم نیسي او موږ مسلمانان هم نیسو لیکن زمونږ او د هغې د روجو په منځ کې بنیادي فرق دی موږ روجه د الله د طرف نه یو نعمت ګڼو او د الله خصوصي رحمت یې ګڼو او د خوشحالۍ ذریعه ګڼو او نور قومونه داسې نه یهودیان روجی نیسي هغې پکې تورې جامې واچوي او د غم میاشتې ګڼي عیسایان روجی نیسي او هغې کې د هغې روجې دی چې خبرې پکې بندي خبرې چا سره نه کوي او ځان له ناستې چا سره ګډون نه کوي زموږ روجې داسې دي چې نه پکې تورې جامې شته موږ یې د عبادت د ګټې یو ذریعه ګڼو او نه زموږ په روجو کې خبرې بندې دي خبرې پکې کولی شي روجه څه شی دی رونو روجه څلور سیزونه دي یو نیت دی چې سړی به نیت کوي او درې سیزونه داسې دي چې د هغې نه به ځان ساتي د خوراک نه به ځان ساتي او دویم د سکاک نه به ځان ساتي او درېیم چې د انسان کم خپل خواهشات دي جایز خواهشات د هغې نه به سړی ځان ساتي د دې درېو سیزونو نه ځان ساتل او نیت کول دې ته روجه وایي که د یو سړی نیت نه وي او د پېشمنۍ نه واله تر ماښامه پورې دې مکمل پرهیزو کې نو روجې نه کېږي لکه مثلا اوده دی یو سړی د شپې اوده دی د پېشمنۍ نه مخکې او دې ماسخوتن راویښ شو ټوله ورځ یې په خوب کې تېره کړه یاره نیت یې ونه کړ روجې ونه شوه یا یو سړی په سفر روان دی د روجې نیت یې نه دی کړی نه خوراک وکړه او نه سکاک او نه خواهشات روجې ونه شوه د روجې دپاره نیت انتهایي ضروري دی اس نیت د خلی که څوک نه کوي پړه کې دې نیتو کې نو دام کافی ده زمون خلق په پښتو کې یا په عربی کې نیت کوي دا ښه خبره ده یا اکثر زمون دا ملګري وي و بصوم غدن نویتو من شهر رمضان چې سار له به زما د رمضان روجی په دې رونو لږ ځان پوه کې بعضې خلک دې کې خطا کېږي غد سبا ته وایي نو که یو سړی دا د عربی نیتو کې او ده ووایي چې سبا به مې روجی دا نیت به د شپې نه کوي ګورې بعضې خلک د پېشمنۍ نه وروستو سبا راختلي او په دې الفاظو نیت کوي چې بصوم غدن نویتو من شهر رمضان زما به سار له روجه وي مالکه ته خو نن په روجه کې داخلې نننې سره څه کوې چې سار د سار نیت کوي نو دا بصوم غدن غد سبا ته وایي دا اله صحیح کېږي چې د پېشمنۍ د سبا د بانګ نه مخکې دې دا الفاظ وایي او که د سبا نه پس دې وې نو تا خو را دغې ورځې نیت ونه کړه سبا دې یاد کړه بله ورځ دې یاده کړه نو پښتو کې بس دا وایې د عربۍ دا نیت پرېږده که کیښه خبره ده پښتو کې وایه که سبا نه مخکې دې نیت کوه نو وایې سار له به مې روجی او که چرتې د سبا د ختو نه پس دې نیت کوه وایې نن ورځ به مې روجی که پخولې څوک ونه وایي نو زموږ دا پېشمنۍ نیت دی دا پېشمنۍ خلک څه له کوي همدې له کوي چې زه روجه نیسم یا دا تراوی چې یو سړی کوي دا څه دپاره کوي همدې دپاره کوي چې سبا به زما روجه وي نو دا پېشمنۍ هم زموږ نیت دی او دا تراوی هم زموږ نیت دی او پېشمنۍ له پاسېدل هم زموږ نیت دی بس زړه کې چې دا راغله چې زه به سبا روجه نیسم
نو پدی باندې کار کیږي دیم د خوراک نه بدن ساتي خوراک بنه کې اسکاک بنه کې که یو سړی پیر باندې خوراک او که یو بوس کلی روجی ته هیڅ قسمه ضرر نه رسیږي او که یو سړی پیر خوراک او اسکاک کوي او بل وته ګوري دا دویم کس بس چل کوي وریادی به کنه به وریادی نو علما لیکي که سړی کمزور یا بوډا ما یادوه ورته پریږده الله والا یېره پیدا کړه چې خوراک اسکاک وکړي او که سړی بوډا نو ځوان زلمی و مضبوط و نو ورته یاده کا چې روره ستا خو روژه نه ده یاد به شي ورته دا خوراک اسکاک به پریږدي درېیم خواهشاتو نه ځان ساتل زما وروڼو قرآن شریف کې چې دا ما کوم آیات ولوست په دې کې رب العالمین فرمایي چې ما په تاسو روژې فرض کړې کما کتب علی الذین من قبلکم لکستاسو نه مخکې چې څومره قومونه په هغې مې روژې فرض کړې وې دا د حضور پاک د مکې مکرمې نه مدینې شریفې ته د هجرت نه مخکنۍ روژې وې د رمضان نه وې درې روزه ایامې بیز ورته وایي دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه دا مخکې فرض وې د اسلامي قمري میاشتو او یو د عاشورې روژه وه او یو د عرفې نو په هره میاشت کې درې روزه نو باره تین چتیس شپږ دېرش دا شوې او عاشورا او عرفه یو ځای کې نو اته دېرش شوې دا اته دېرش روژې د حضور پاک د هجرت د مدینې نه مخکې په مسلمانانو فرض وې دا به یې نیولې خو هغې کې یو سړي له اختیارو که چېرته فدیه ورکوله او که روژې نیوله یعنی یو سړی که به ټیک ټاک و او ځوان زلمی به و او روژه به یې نیوې شوه بیا هم هغه له اختیارو یاره که خوښه دي روژه نیسي او که د روژې په ځای باندې فدیه ورکړې حضور پاک مبارک چې کله مدینې شریفې ته هجرت وکړ نو دغه روژې منسوخ شوې فمن شهد منکم الشهر فلیصم بس د رمضان روژې فرض شو او یو انقلاب پکې دام راغی چې مخکې خو به د چا که وس کېده هم وعلی الذین یطیقونه فدیه طعام مسکین که د چا به وس کېده او که به نه کېده اختیار به ورنه اوس هغه اختیار ختم شو که یو سړی روژه نیوي شي خامخا به نیسي په فدیه کار نه کېږي او که یو سړی روژه نشي نیولې نو که دې ځوان زلمی دی او دې مریض دی نو دې به قضا کوي ځوان زلمی سړی په فدیه نه خلاصېږي قضا به کوي او که په قضا قادر نشو مړ شو نو غاړه یې خلاصه ده او که یو سړی بوډا سپینګیری دی روژه نشي نیولی نو دې به فدیه ورکوي وریاد ساتی په ځوان زلمی فدیه نشته یا به روژه نیسي یا به قضا کوي او که په قضا قادر نو نو غاړه اخلاص دی سم به نشته دا فدیه په بوډاګانو باندې ده رومبه زمانه کې چې روژې فرض شوې اګورې سختې روژې وې مونږ ته خو اسانې دي سختې په دې وې چې سړی به روژه ماته کړه او اوده به شو نو روژه به شورو شوه ماسخوتن چې بس اوده به شو روژه به شورو شوه یو صحابي راغی دروازه کار کړی و محنت مشقت یې کړی و بیبي له راغی وی د خوراک څه شته که نشته بیبي ورته وی مونږ کره خو څه نشته اورې که چېرته رشته دارانو ګاونډیانو کې ځم او طلب دله کوم دې غریب ستړی و بیبي چې لاړه ډوډۍ راوړه دې اوده شوې و راله ورته ودرېده خیبتن لک په لوی مصیبت او تاوان کې مبتلا شوې ځکه چې اوده شو خو بیا روژه شورو شوه سار له غریب بیا لاړ او خپل کار یې کوو په دانی مروز کې بې هوشه شو ځکه له دوه ورځو نارو تږي او کار یې کوو نو خدای پاک قرآن شریف کې دا آیت نازل کړ چې کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر چې باس د شپې خوراکم کولی شي اسکاکم کولی شي اوس به په اوده کېدو روژه نه شروع کېږي روژه به د سبا په خطو باندې شروع کېږي دا یو اسانتیا له الله راوست دویم انقلاب په کې دا راغی چې مخکې بیبیانو ته به د شپې هم څوک نه شو نږدې کېدی دا به روژه وه ټوله میاشت به یې دروځې او د شپې د دواړو پرېدو نو هغه انقلاب هم خدای هغه حکم هم خدای پاک بدل کړ چې نه د روژه ماتي نه تر پېشمني پورې دغه اجازت هم تا ته شته صرف دروځې درته اجازت نشته زما وروڼو د رمضان روژې د خدای پاک ډېر لوی رحمت او ډېر لوی برکت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی څوک چې په رمضان کې نفل عبادت کوي دله خدای پاک هغه په فرضو بدلی نه نفل و ثواب د فرضو دی او یو فرض ولا خدای پاک په اویا چندلی کی
لکه دو رکعت نفل چې دی وکړل دومره ثواب یې وشو لکه د رمضان نه بغیر چې دی اووه شلې رکعت نفل کړي یو سل او څلوېښت رکعت نو نفل په فرضو او فرض یو په اویا بدلېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د رمضان دا میاشت شهر المواسات یو بل سره د خیر ښېګړې میاشت ده یو بل سره خیر ښېګړه کوي. او بیا فرمایي من فطر صائما وی کچار او جدار له افطاری ورکړه نو درې انعامات د خدای ورکوي. روجدار له افطاری ورکولو باندې درې انعامات دي. یو انعام څه دی؟ کان مغفرة لذنوبه گناهن الا بخی. دویم انعام څه دی؟ دویم دا چې دا سټ به خدای له جهنم د اور نه آزاد کړي. دا دویم انعام. او درېم انعام چې د چا له روژه ماته ورکړه دا هغه سړي کې څومره ثواب د روژې شوی دی هغه همره ثواب به الله دې سړي له ورکړي د هغه به نه کمیږي. دا درې احسانات دي. یو صحابي وی د الله رسوله وی هر څوک خو بل له روژه ماته نشي ورکولی غریبانان هم پکې شته. حضور پاک فرمایي که چا یو بل مسلمان له یو ګوټ پیا ورکړل نیمه کجوره یې ورکړه یا یو ګوټ اوبه ورکړې نو دا ثواب به خدای پاک غلم ورکړي. یو حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وی د رمضان د میاشت د روژو چې الله کم ثواب ورکوي وی که انسانان په دغه ثواب خبر شو نو دی به خدای ته چغې وایي چې خدایا ټول کال روژې مقرر کړه دومره پکې ثواب او دومره اجر. حضور پاک فرمایي هو شهر اوله رحمت وی دا داسې میاشت ده چې لومبی رحمت دی واوسطه مغفرة او دا مینځ یې مغفرت دی وآخره عتق من النار او آخر د اور نه آزادېدل دي. زموږ علما د دې تشریح کوي وی درې قسمه بندګان دي. یو هغه چې ډېر نیکان دي ګنې نشته یا ډېره کمه ده. دویم هغه دي چې ګنې هم شته او نیکې هم شته. او درېیم هغه دي چې ګنې زیاته ده او نیکې کمه ده. نو دا چې څوک ډېر نیکان بندګان دي ګناهونه یې نشته یا ډېر کم دي نو په هغې د اول نه د خدای رحمت شروع شو د هغې دپاره ټوله میاشت رحمت شو اول نه شروع شو او وروستم رحمتونه دي. او چې دا څوک ګناه هم کوي او نیکي هم کوي دوی باندې ړومبی لس ورځې د خدای رحمتونه نازل شي نو چې دا منځنۍ لس اونوسي نو الله ګناهونه معاف کړي مغفرت ورته وشي. چې دا کوم ډېر ګناهګار دي ګنا زیاته ده او نیکي کمه ده په هغې دا ړومبی لس ورځې رحمتونه نازل شي او مینځ کې لس ورځې چې اونیسي نو خدای ورته ګناه معاف کړي نو اخیری لس چې اونیسي نو الله اعلان وکړي ده وایي سټ مې له جهنم د اور نه آزاد کړه. رونو د خدای ډېر لوی رحمت په دې میاشت کې په مسلمانانو نازلېږي. زموږ صحابه و په ماشومانو بچو روژې نیول اوس موږ ماشومان منې کو منې چې ګورې ناجوړه به شي او خراب به شي هغې به په وړو ماشومانو روژې نیولې نو چې مازدیګر به شو نو ماشومانو به خوراک پسې جړل د لوبو سیدونه به یې ورته کېښودل په هغې به یې مشغول کړل چې دا ماشومان مشغول شي او روژه سرته ورسوي. د شپې پکې عبادت پکار دی. حضور پاک فرمایي دا داسې میاشت ده چې د ورځې روژه نیسي او د شپې عبادت کوي. بهترین عبادت دا دی چې سړی تراویو کې او آخر کې تهجد وکړي. زموږ بزرګانو به ټوله شپه رڼوله. حضرت امام ابو حنیفه رحمة الله علیه په رمضان کې څومره تلاوت کوو تاسو ته اندازه نشته. یو خو به په تراویو کې ختم کوو او دویم د تراویو نه پس به د دوو رکعتو نفلو نیت وکړو. نو په یو رکعت کې به یو ځل قرآن شریف ختمه او په بل کې به بل ځل قرآن شریف ختمه دوه ځله به قرآن شریف ختمه. نو د رمضان د شپې عبادت کې د هغه کوم حساب شوی دی هغه به یو شپې ته ختمه نه کړو. حضرت عثمان رضی الله عنه په رمضان کې به د شپې خوب نه کوو تراویو نه پس به تلاوت شروع کړو تر پېشمنۍ پورې او بیا به پېشمنۍ کوو دروازه به روژه نیول. دا خو لا فرضي روژې دي نفلی روژې بزرګانو زموږ ډېرې نیولې دي. زموږ یو کتاب دی د فقه هدایه ورته وایي په وړه دوره کې خلک لولي د دې چې کوم استاذ دی علامه مرغینانی رحمه الله د دیار لس کاله روژې نیولې دي. دا کتاب یې لیکه نو روژه به وه او په دې دیار لسو کالو روژو یې نه بچي خبر شوي دی او نه ښځه. ته وایې دا به څنګه یې دی به ناستو بیبي به وله ډوډۍ راولېږله د غرمې بیبي ته به وایې ور بند کړه ور به بی بند کړه بار به طالب ته آواز کړي راشه دا ډوډۍ وخوره. طالب به دا ګمان وکړو چې دا رده نه جوړ زیاتي شوې ده. طالب به ډوډۍ خوړلې دوست په مخه دی ښه
بیبی ته بیا بیا आवाज وکړه چې د لوخې دی یو څه بیبی بیا دا ګمان وکړ چې دا ډوډۍ جوړ دو خوانه دیار لس کالې داسې روجې نیولې دي نه ښځه خبر او نه بچی خبر دا د روجې برکات ګوره ډېر زیات دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی خدای پاک په دې میاشت کې سرکشه پیریان او شیطانان تړي نو بعضې خلک سوال کوي چې شیطان وتړلی شي مونږ دا ګناه ولې کوو زما ورونو د دې ګڼ جوابونه دي یو جواب پیدا دی چې که شیطان وتړلی شي نو سړي سر نفس خوشته کنه د شیطان جاله یولس میاشتې شیطان چې کومه جاله کې وخت تېر کړی دی هغه جاله خوشته ده هغې اثرات بهی خامخا او دویم جواب یې څه دی دا د شیطان تذلیل دی چې دا تړي یې د هغې دا مطلب نه دی چې ګنې سړی به ګناه نه کوي دا هغه ذلت دی چې شي الله تړي نور دله خدای دومره طاقت ورکړی دی چې که دې په اووم اسمان کې نو او یو سړی په ځمکه کې د اووم اسمان نه هم په دې ځمکه کې د انسان پړه کې دې اثره جوړی شي او درېیم یې هم درته ووایم چې د تړلو هغه برکت یې دا دی چې تاسو وینئ په رمضان کې د خلکو عبادت د نورو میاشتو نه زیات دی نورو میاشتو کې دومره څوک نه کوي تلاوت خلک کوي تهجد کوي منځونه کوي نو دا د هغه شیطان د تړلو حکمت شو چې د هغه اثر کم شو او د خلکو عبادت ته توجه پیدا شو ورونو دو سیزونو نه په رمضان کې ځان ساتئ یو غیبت او یو دروغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الکذب والغیبت یفطران الصوم وی دروغ او غیبت روجه ماتی دې مطلب نه دی چې ګنې روجه داسې ماته شوه چې ستا غاړه بنده ده نه غاړه دې خلاصه ده قرض دې خلاص شو خو چې د روجې کوم اصل ثواب دی هغه ثواب در نه پاتې شو ختم شو هغه محروم شو د غیبت او د دروغو نه ځان ساتې او یو عمل در تخیم دا په رمضان کې خامخا وکړې هغه عمل څه دی هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل مبارک تره ته خولې دی حضرت عباس رضی الله عنه دا د حضور پاک ترو عباس رضی الله عنه او په عمر کې د نبی علیه السلام امزول و دوه کاله ته مشر ډېر هوښیار و یو ځل ته چا تپوس وکړه د حضرت عباس نه وایي عباس ته مشر یې که نبی علیه السلام مشر دی نو که دی وایي چې نبی علیه السلام مشر دی نو بیا دروغو کې راته ځکه دوه کاله دی مشر او که دی وایي چې زه مشر یم نو بیا د بی راتله نو عجیبه جواب یې ورکړه وایي هو انا اسد نو وهو اکبرو وی عمر ته زما زیات ته خو مشر هغه دی عمر زما زیات ته خو مشر هغه دی او دې لومبی هغه کس و دې روک شوی و نو مور یې نظر منخته کړې وه وی که زما زوی خدای پاک پیدا که زه به په بیت الله د ریخمو غلاف اچوم نو چې دې کله پیدا شو نو بیا مور په بیت الله د ریخمو غلاف واچو د دې نه مخکې په بیت الله به د عامې کپړې غلاف دا د ریخمو غلاف د حضرت عباس مور اختیار کړی دی او تر اوسه پورې د ریخمو غلاف پرې د پاسه پروت سعودي حکومت یې کال په کال بدلی او کروڑونه ډالر خرچه پرې راځي ریالونه دی اسلام راوړی په مکه مکرمه کې خو اسلام یې پټ ساته او د اسلام نه مخکې د حضور پاک سره څونه مینه وه حضور پاک مبارک چې د مینا د غونډۍ لاندې د مدینې د خلکو سره ملاقات وشو او د مدینې شریفې خلق ورنه د هجرت دعوت ورکړه چې د مدینې ته موږ سره لاړ شو دا عباس ولاړو هغه وخت کې لا مسلمان نو وګوره مینې ته وګوره د مدینې خلکو ته وایي تاسو خو زما د ارواره بوځئ دته څوک نقصان ونه رسوي په مدینه کې دلته خو یې خپل قوم دی او ډېر مضبوط قوم یې دی څوک ورته نقصان نه شي رسولی هسې نه چې تاسو یې بوځئ او نقصان ورته ورسي ګورې زه به که دته نقصان ورسېد نو ای د مدینې خلکو زه به ډېر واره تپوس تاسو نه کوم هغې ورته وایي ته مونږ ته پرېږده ته ته خلاص مونږ پیشه او د حضور پاک حفاظت پیش په بدر کې دی د کافرو د طرف نه جنگی و نو دی گرفتار شو ډېر کافران پکې گرفتار شو یو پکې حضرت عباس دی د قد نه ډینګ و اوچتو لوړو کمیس یې شلېدلې نو په ده د چا کمیس نه پوره کېده نو په مدینه منوره کې چې کوم د منافقانو مشر و عبدالله ابن ابی د هغه کمیس په ده برابر و هره ده په قد برابر و نو هغه خپل کمیس دله ورکړه حضرت عباس نه بیا چې کله عبدالله ابن ابی منافق مړ شو مردار شو نو زوی راغی حضور پاک ته وی زما پلار دو وصیت کړی دی یو دا دی چې ته به خپل کمیس راکړې چې دې پلار ته واغوندو دویم جنازه به پې تکې
نو حضور پاک زل خپل کمیس ورک او دا عباس ته واچو حضرت عمر و توید الله رسول هغه منافق له خپل کمیس ورک فلان کې روزه دا خبره تا پسې کړي فلان کې روزه دا فلان کې روزه دا حضور پاک وتوي عمر اخواش دا زده هغه کمیس بدل د اخلاصو کم چې زما تر له د بدر په قیدیانو کې د کمیس ورکړي هغه بدل ول اخلاص او بیا جنازې ته مخ کې شو حضرت عمر زر نبی علیہ السلام دلمن نو نیو ویرا پچا جنازہ دا ہو منافق حضور پاک وتا فرمائے عمر ز خدای نے من کڑے جے خدای نے من کڑے تمے والے من کے او ای زما دا خوا خدا کہ دا جنازہ پیو کم نو خدای ولا دا قوم مسلمانان نو نبی علیہ السلام مبارک بے جنازہ او کلا دا غین پس اللہ ایت نازل لا تصلی علی احد منهم ولا تقم علی قبره چه دا منافق بدنن نفس جنازه نکی خطا او دا حضور پاک دا اغ جنازه دا برکت نا دا اغ زرگون قوم خدا پاک مسلمانان کلن نو دا خپل کمیس ورکا حضرت عباس لا دا بدر دا قیدیان چه سونو دے پا صحابو تقسیم کلو او شاعت اول اللہ سونو تلدیو اتفاقا دے چه کمکور کی قیدیو اغ دا حضور پاک دا دیوال شاعتا کور نو دا زبیرگی کلٹو لشپا نو نبی علیہ السلام مبارک اغ زبیرگی اور ایدل یو بی بی فرمائی وی حضور پاک ټول شپه خوب نه لیکل وی ویخ بیاو وی زخو پی پیشم که دا حضرت عباس بیرگی او رزکا والا خوب نه وردی لیکن دم را عدل و انصاب پکیو چه سفارشی چاہتا نکو حمتی والا سستے که اگر بی بی لالا صحابه او تیوی وی تاس ور چه که دا عباس ولی از بیرگی کئی حضور پاک لخوب نه وردی چه اگی والا لنو نامتی والا چا سخت تل دیوی نامتی والا نرم اکڑی نو دا غز بیرگی پا قلار کنو بیا پیغمبر علیہ السلام مودشو دونا پی خپاو او دونا و سرمینا و لیکن انصاف دادی چیز سفارشی چاہتا نکو جمعتی والا پرانے دی بیت فیدیہ دا قیدیانو نا گفتا تو لیکن اولوی فیدیہ راکے جرمانا حضرت عباس ورتوئی ویدا اللہ رسول تا تا خوبت را چیز دا زلن مسلمانی و کافرانو پا زور روستن وی کاکا دا زلن پتا با دا اللہ تلگ من پا کافر و قیدیانو کی نیولی چی سنگ نور جو مانا ورکی تب ایم ورکی وی خر وارتا تا خو پتر از غریب ما سر ایسم نشتا نو دی چی کل راتا دی او بطوا و پا آگئی کی پیسے ہوا چول او خپل بی بی لے ورکی دی بی بی نو میں ام الفضل ہو وی ام الفضل دا بطوا دان سرکی دا زما طول مال دی تا جم دی رالم خو مال بیراک او کمر شم نو داستا دی چی سر خوخی کور پت ای دا بطوا خزی لور کرے وار نو حضور پاک تدیه وی ویر وارتا تا خوب پتر چه ده غریبه وی غریبه وی هم وی تا چه رات دین اقبلی بی بی ام الفضل لچه ده بطوا ورکلا بطوا کسو وی زمان ده قسم پال لچه ده رشتون پیغمبر دکه چه ده بطوا ما ورکلی ده یو تیزه خبریم یو ده ما خزه خبر ده بل تی حس و تنری خبر معلومی گی ده چه ده خدای رشتون پیغمبر یو تا اللہ خبر کنه وی تا با دبل فیدیا ورکه وی ده ولی وی یو درواره دی عقیل دا غنم و دا علی سی برورام کافر و کنی ولی شو یو باور که اغا غریب دی یو بخبل ور که نو حضور پاک دا حضرت عباس نا دبل فی دی آوازشت بیا دی مسلمان شو مدینه شریفه تراغی یو دل چا بلا مال رو رو جماعت که غردو نو پخوا خو بدا غچ رو پی دیر هم نو حضور پاک که لانو که ویراده که سونا سو کلی شوڑه صحابه را تل پندونه تی تلل ونل بی حضرت عباس را غی وی دا اللہ رسول از خوب زیاد دیوڑم ولی وی ما دبل فی دیا ورکڑی دا زان میں ورکڑی دا اولا روارم وی خدا چی سون اوڑی شی اوڑا نو دا سادر ڈک که زان تا دا غرو پون او وی تاو نو چی اوچتاو نو اوچتاو لے نشو وی سیب دی خلقو تا حکم چاہتا ہوا چی دا پن را تا اوچت کے وینا دونا پکی واجا و چی سون اوڑی شی چاہتا ہم نوی وی خدا تمی رواری تیر اوچت کے گر وی دا کارم نکی نو کم اکڑی تی لگی تیو غردول نو بیا پاندو تاو نو چی بیا اوچتاو نو بیا نشو اوچتاو لی وی دا اللہ رسول چاہتا ہوا چی رو اوچتی کی وی نا چاہتا نا خوی تخو می رو آرے تیرا تر اوچت کا کن وی زیم ندر اوچت دوم روا چاو چی سوم رو لیش نو بیا تی لگی کمی دا دا آقا دا حیرس دا وجن چی دوم رو مال دی اوڑو چی اوڑی ایم نشو باہر کیب دا حضور پاک ترر یو دا نبی علیہ السلام ورسر دیر محبت تیر یو دل دیر آگے و خپا نبی علیہ السلام و دوی کاکا والی خپے وی دا اللہ رسول چی ممتا سر ناس شو پا مجلس کنو خلق ہم قدر کئی او چی تنی نو بیام سو قدر نکئی حضور پاک فورا را پاسے او دا مدینی منوری پا جماعت کی پا ممبر کئی ناس وی خلقا دا اعلان وورے
چې عباس زما تر دې ګوره او تر د پلار په ځای وي د تر مثال داسې لکه پلار نو چې چا دې خوشحاله که داسې دې وګڼي لکه چې دې خوشحاله کړي او که چا زما تر خفه کړه دا دې فرض کړي لکه چې دې خفه کړي د حضور پاک د وفات نه پس جومات ته د خلکو ناوې وي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې امیر المؤمنین شو هغه اعلان وکړ وی د چا چې جومات ته ناوي هغه دې لرې کړي خپل کور ته دې واړه ځکه چې باران شي نو د کوټو به جومات ته راځي ټولو خلکو ناوې بل طرف کړ که سوا د حضرت عباس نه د ناوا بل خوا وانړوله حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې راغې د ده ناوا وه نو یو چوکی راواغېسته یو لرګي او په هغه یې ناوه وواله راوې غورځوله یې پرې چې ناوه د لو غورځوم چې د اوبه دې په دیوال راځي پخپله به یې بل خوا وانه حضرت عباس چې راغې وی دا چا زما ناوه غورځولې ده وی دا امیر المؤمنین ورپسې ورغې وی امیر المؤمنین زما ناوه دې ولې غورځوله وی دا د انصاف تقاضا مې کړې ده ټولو خلکو ناوې واړولې استادې خوا رابېږي دا خو انصاف نه دی حضور پاک مونږ ته انصاف خولی دی په هغې کې خپل او پردی او د پیغمبر رشته دار او خپل رشته دار ټول برابر عباس رضی الله عنه ورته وایي ګوره دېنه اندازه ولګه وی امیر المؤمنین پته راته لګي چې دا ناوه ماله چیخه ودې ده وی نه وی دا د دواړو جهانو مبارک سردار په خپلو لاسونو راله دلته لګولې ما ځکه دا ناړوله حضرت عمر حق دک شو ویخه حضور پاک وی په خپله خټه جوړه کړه او ناوې په خپله بیوړه او زما د کوټې دا ناوه او دا خټه دا حضور پاک په خپله لوکړې دا ودی راله لګولې د دې مینې اندازه ولګه چې حضور پاک ولا ناوه په خپله ږدي او خټه ولا په خپله کوي او په خپله کېږي نو تا هغه ناوه وغورځوله کوم چې د دواړو جهانو مبارک سردار مالی ښودې ده حضرت عمر وی بس زه معافي غواړم ما خو انصاف قایمه چې په انصاف کې به عباس او بل یو برابر وي شاب اوس به دا ناوه دوباره لګو او څنګه به یې لګو عباس ته وی دا خټه دله زه پوښتم نو ته به زما په اوږو د پاسه ودرېږې زه به دې اوچتوم او دا ناوه به لګې وی نه خیر دی په پوړی به وخېږم او ناوه به ولګو وی دا کېدی نه شي ما د حضور پاک د لاس لګولې ناوه غورځولې ده د هغې کفاره به زه دا ادا کوم نو حضرت عمر ورته ټیټ شو دی یې په اوږو د پاسه وخند هغه په خپلو اوږو چت کړ حضرت عباس هغه ناوه ولګو دا مې دې پورې دا د واقعې درته ذکر کړه چې د حضور پاک هغه مینه ورسره څونه وه نو چې د چا چا سره مینه ښه شی وله ورکړې او ښه شی ورته ښایي نو یو ځل حضور پاک کینم یا عباس اے عباس یا عما اے زما تره الا اعطی یو ښه شی یو ډالۍ نه درکوم یو تحفه نه درکوم یو ښه شی نه درکوم لا ول نه ولا تمه پیدا کړې یو تحفه درکوم یو ډالۍ درکوم یو صدقه در باندې کوم یو ښه شی دله درکوم رواره وایه دا څه څه شی دی چې تاسو ورته هم تحفه وایې امته ډالۍ وې امته هدیه وې امته ښه شی وې وی دا څه شی درکوم که تا هغه کار وکړه هغه شی دې استعمال کړه لس قسمه ګناهونه به د الله معاف واړه به درته الله معاف کړي او لوی به درته الله معاف پټ به هم درته خدای معاف کړي او ښکاره به درته خدای معاف کړي اول بم در تخدے معاف کی او اخر بم در تخدے معاف کی بارک نری بم در تخدے معاف کی او پلن گناہ ہونا بم در تخدے معاف کی اگر سشی دے وی دا دروازے کا طاقت لرلی شن روزانہ کوا کہ روزانہ طاقت نشی لرلی نو پافتا کی او دل کوا او کافتا کی طاقت نشی لرلی میاش کی او دلو میاش کی نشی لرلی کال کی او دل کوا او کہ کال کی طاقت نشی لرلی نو پا عمر کی او دل کوئی خام آخو کا چې دا شوق یې ولا پیدا که چې دا به څه شی وي نو حضور پاک ورته صلات تسبیح وکړم او د دې دوه طریقې دي خو زه درته اسانه طریقه ښیم اسانه طریقه رونو دا ده چې د څلورو رکاتو نفلو نیت به وکړې عام نفل چې سړی څنګه کوي څلور رکاته نفل او په داسې ټیم کې به یې کوی چې کوم وخت کې نفل صحیح کېږي لکه د انور خطو پریوتو یا د زوال دې وخت کې به یې نه کوی او د مازدیګر نه پس او د سار د مانځه نه پس به یې نه کوی باقی ار وخت کولش چې کوم وخت کې نفل سي کې د څلورو رکاتو نفل نیت به کې دا چل ورته حضور پاک ہے نو چې نفل د څلور رکات نیت او تل سبحانك اللهم بوه سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غير نو پینځل لسکره تبدا سی وی چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دا بسم الله پکې اول کې نشته ها سبحان الله
والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دا بوه بنزل لسكرت یو حدیث کی پکی لا حول ولا قوة الا بالله مراغل دی خب اکثر وہ حدیث کی نشتا تو کدی پنزل لسو کدی یو ذل وصل لا حول ولا قوة الا بالله ویم خیر و کدی او نو یم کار کی گی نو چی پنزل لسکرت دی پورا کل نو بیا با اعوذ باللہ و بسم اللہ وی او بیا با سورت فاتحہ قرات وی او ورپسی با سورت وی نو در رکوت لو نمخ کی پا ولالا با بیا لسکرت وی سبحان اللہ والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لسکرت با پورا دا سوشو پنزیش بیا با رکو للاش نو پا رکو که در رکو تسبیحات سبحان ربی العظیم کدا مخ کی وی که رستو وی خیر نو بیا با لسکرت وی سبحان اللہ والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دا پنز دیر شو نو بیا با وی سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد نو پا ولالا قومکی با دی لاسون از ولن دی لسکرت باوه نو دا پینزه سلویخ بیا با سجده للار شه نو پا یو سجده که باموه پا بل که باموه نو یو سجده که پینزه پنزوست او بلا سجده که لس نو پینزش پیته شو او دا دوالو سجده پا میانس که بیم لسکرت باوه نو دا پا یو رکات که پینزه او یا جوڑه گی یاد بمی که نه یو رکات که پینزه او یا حضور پاک ورطا پخبل فرمائی کاکا ویدا یو رکات کی پینزاو یاشو او پسلور رکاتونو کی دریسا وکارتشو بیا دویم رکات کی چی برا پاسی بیا خو سبحانک اللہم نشتا درون بے بدو بے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بیا با اعوذ باللہ و بسم اللہ شروع کیوں مغا طریقنا نو سورت فاتحہ و قرط بوے سورت نو پا ولال اللہ سزلا در رکوت لونا مخی پا رکو کے لس کرتا در رکونا چی پاسی قوم کے لس کرتا پڑھوں بے سجدہ کے لس کرتا او در سجدو میانس کے لس کرتا او پدوے ما سجدہ کے لس کرتا پڑھوں بی پنزل لس بیا لس دستی کدر رکو او در سجدے غفل سبحان ربی العظیم سبحان ربی العالی تے مخ کی وے کرستا وے او کاغا دے نیر ہم شنو خیر دے پروانشت او کہ یوزے کے دے نیر شو بیا بسکے لکہ یو سجدہ کے دے نیر شو نوار پسی چے کم نزدے دے کے در تیاد شو آگے کے رو گردا لکہ لن بے سجدہ کے رچا نیر شی او پا جلسہ کے ورطا یا چکے ما خدا سجدہ کیوں نہ میں نو جلسہ کے شل کرتا ہوا ہے یا کہ رنبے سجدہ و جلسہ دوارو کے دنہ یہ چھو پا دوے ما سجدہ کے در یاد چھو کہ ما خواہ دوارا دینہ کے پری خواہ نو پا دوے ما سجدہ کے درش کرتا ہوا ہے خدرے سبب پورا کے او کمونس کے خطا شوے او پا مانزے کے لے سجدہ سا ہوا کولا نو پا آگے کے بنوے زکا حضور پاک درے سوا ورطا فرمائے لے جدا درے سوا کرتا شو رو رمضان کے دا صلات تسبیح در تماوالے اخو پا رمضان کے چتا یو ذل صلات تسبیح ہو کو دمرا اجر با اللہ در کی لکا در رمضان نہ بغیر چلے اویا کرتا کری نظم تاسو تاوے چی کدر روزے کول شہ روزانہ نوے کے شل منٹا پہ لگی شل یا پندیش منٹا پہ لگی کم از کم شل زیاد پندیش منٹا او کو روزانے نشے کول انو افتا کی یو ذل اکنی پا میاش کے خوی یو ذل خاما خوی و ان شاء الله سدون گران خبر نه ده د دنیا د کار د پاره مون سول منډه تر لري وو دا زمون د اخرت ګټه ده او حضور پاک پل مبارک تر ته پړې رمی نه خو ده لري او لس قسم گناهونه په الله معاف کړي نو ان شاء الله چې ټوله وکه ها او زنانو تم چلو ښه شمیرې به سنگا دا تسبیحات د شمیرې چلې درته نو چې دا پینځل لس به غاړي کې به لاس تللی نو دی یوې ګوتې له زور ورکاوه یوی گوتے لزور اور کہو پا دی لاس تا پاس پخپل پتہ لگی رہتی یا کہ لاس تے زولان دی او دی پتون سر دی لاس تا لی نیو لی وی نو یوی گوتے لدی خپل وجود سر زور اور کہو آیا پا سجدہ پروتے نو گوتے دی پزمک پرتی دی یوی گوتے لزور اور کہو چک یو گوتے لور کہ دویم دیوی دویم گوتے لزور اور کہا نو پا دی بستا کشمیر پورا کی گی دی احسان طریقہ شوا نو رمضان کی فیدہ دادا کہ رمضان کے لئے اکرل دمرا اجر با اللہ در کی لکہ در رمضان نبغیر کے لئے اویا کرتا صلات تسبیح کرن دا یو عمل شو دویم عمل در رمضان متعلق حضور پاک در رمضان نمخ کے در شعبان پا اخیری جمعہ تقریر کرن آگے کے صحابو طویلی کی دعا کارا کوئے یو استغفار کوئے ایو ذکر کوئے لا الہ الا اللہ دا ذکر کوئے اور دویم استغفار وائے استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہوں الحي القيوم واتوب اليه اور نو غری ما د استغفار متعلق ابل جمعہ در پورا تفصیلی بیان کړل او دی وخت کې ضرورت لري استغفار لکه دا
بعض حضرات پندل لسی اشل منٹا کی تراوی کئی تراوی منز دی جی خدای سر مناجات ترازداری دا نمونس پا طریقہ پا کار دے زانت مخلاص ہوئے ہاں سو پا قلار قلار پیت مینان تراوی کوئے دکلا منز دے اور جتر ٹوکو نوئے خدا خدای سر خاندہ کے چی پچا بانی رو جی پر دی چی کم بالی دی دا بلوغ دا علق پلی نقیری مو پلار دے پتہ لگی اور دا جینی اخ پلی نقیری چی بالی غی رو جی پی فرز دی اور چی نابالی غی رو جی نویشی نو نیسے پی خواہ نفلی دی نیسے تو اوکے عمر پینزل لس تو پینزل لس وکالو تعلق ہو جینے والا سیدل اور دا بلوغ سالامی نی را غلی بیان پی رو جی فرز دی